മുങ്കമായുധ ഹദീസ് വ്യക്തമായി മുഷർക്കുമായി
هغه کافران د تر نه یو میاشت په ډار کښې ول، د یو میاشت بعد مسافه کښې به ترېنه په ډار باندې ول. د هغه زوی عبید الله سلمسی ده، د هغه په لاس باندې وایي تعویذ و. مسند ابن ابي شیبه وایي، علامه مفتي تقي عثماني قطب المؤلفین تکمیله کښې وایي، که چېرې تعویذ شی پی زه د تا نه پوښتنه کوم، د هغه عبدالله ابن عمر چې په ټولو صحابو کښې دویم نمبر صحابي ده، چې ډېر حدیث روایت کړي دي. آیا دې دومره غیرت نه درلود چې دا صرف وایي چې دا خپل زوی ته یې ویلي وایي چې ته دا د شیر کار ولې کوې؟ دا که چېرې دا صرف وایي ولې خپل زوی ته نه ویلي چې د غاړې نه تعویذ لرې کا؟ نور مې په زړه کښې ټول ښه مکمل وینا مې در ته کوله، خو راته ولاړ ده او دی ملامت نه ده. کېدی شي وخت یې یا به یې زړه په تنګ سوی، خوند به یې نه وي ورکړی، او یا به وخت یې لري. والله اعلم.